أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله مولانا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أن الحمد لله رب العالمين. د هر څه نه د مخکې د ژوندون نړیوال راډیو ټلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو کارکوونکو ته تحفه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وړاندې کوم چې په لفظ د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ده. یو ورور سوال وکړه چې سبحانک لا علم لنا، وایې دا او رب اشرح لي دواړه نږدې او د بل پسې آیتونه دي نه وروره، په یوه جای کې ذکر دی او رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دا په سورت طه کې راغلی دی چې موسی علیه الصلاة والسلام دعا کړې ده، دغه تفسیر ډیر دی خو جدا جدا دی. په سورت طه کې د رب اشرح لي صدري ويسر لي امري، سورت طه ته ولاړ سئ، قریب یوه رکوع چې وایې ورسیږي انشاءالله. په هر حال له ټولو مینهوالو نه دا هیله کوم چې درسونه په غور سره وګوري، ویډیوګانې وګوري، د ژوندون نړیوالو ټلویزیون په سایټ کې پرتې دي وګورئ، د ما په فیسبوک پاڼه باندې هم پرتې دي، په د فیسبوک پیج دی که پاڼه دا څنګه قصه ده په دې باندې هم دي، یوټیوب کې مې ماچولې دي، نو هغه تکراروئ، ګورئ، اورئ، بیا که کوم سوالونه درته پیدا کېدل انشاءالله چې هغه به زه حلوم. یوه خبر صحیح ده، فکر کوم د موږ د حدیث پیژندنې اول درس نه ده پخ شوی، او که پخ شوی خلک به ناخبره وو. دا واغه نو دوی وایي چې ابتدایي درسونه له موږ تیر دي، څنګه قصه ده چې ډېر مخ په وړاندې تللي. انشاءالله هغه به موږ تعقیب کړو، په یوټیوب کې وګورئ، هر هغه ویډیوګانې به تعقیب سي، هر هغه درس چې پاتې وو په یوټیوب کې نه و پورته سوی او مینهوالو نه و لیدلی، هغه به انشاءالله له سره ورته تدریس کوو، د تاسو په خدمت کې به وړاندې کړو. همدارنګه په قرآن پوهنه کې چې ما درسونه دوو بخشو ته تقسیم کړو، یوه ورځ د علوم القرآن او بله ورځ د تجوید، چې نن د تجوید درس دی. په هر ځای کې چې تاسو پوښتنه درلوده، سوال هم درلوده، انشاءالله هغه به حلوو. او په اساس پړاو کې مو قرار لرو، ځکه سبب نزول هم اساس پړاو د علوم القرآن دی، چې هغه زده نه کوي، په تفسیر و معنا او ترجمه د قرآن باندې بیا ښه نه پوهېږئ، تشویشونه درته پیدا کیږي، احکام د قرآن باندې بیا صحیح نه پوهېږي. هغه نو یو سبب نزول هم اساس پړاو دی، ما په خپل بخش کې بیان کړی چې حتی علماو دومره ځانګړې پاملرنه ورته کړې ده چې شخصي کتابونه یې په هغه بخش کې، خاص کتابونه یې په هغه بخش کې تصنیف کړي دي، جوړ کړي، ځکه دا علم ډېر مهم دی، دا د سبب نزول بحث ډېر مهم بحث دی، اړین بحث دی، او ځانګړې پاملرنه علماو ورته کړې، او په دې باید سړی ځان پوه کړي. همدارنګه چې کله موږ حدیث قرآن پوهنه غواړو چې قرآن ښه زده کړو، بېرته به حدیثو ته مراجعه کوو، سبب د نزول به زده کوو، احکام به زده کوو، دا ټول شام به زده کوو، بېرته به حدیثو ته ځو، ځکه حدیث شرح او د قرآن ده. بیا په هر څه ښه پوهېږو، دا ټول سوالو ته به هم جواب پیدا سوی انشاءالله، چې له ژونده به هم بیا خوند واخلو. قرآن به څنګه لفظاً او معنان څنګه زده کوو؟ لفظاً به داسې زده کوو چې تجوید زده کوو. اوس په تجوید کې هم اړین درس که څوک وخت لرئ، مدرسې در نږدې وي، مطالعه کولی سئ، صرف و نحو ډېر ورسره مهم بحث دی، ځکه زه اوس دا اوس راځم. اول یو مثال وایم، مد بدل بیانوم، مد عوض بیانوم، دا په اصل کې څنګه وو، دا مد بدل ولې راغی، څنګه دی؟ نو دلته صرف و ته بېرته مراجعه کیږي چې دا په اصل کې چی وو، بیا څنګه څه، ولې مد بدل ورته وایي، ولې مد عوض ورته وایي، کلمات چی ده، جمله چی ده، دا کلمات چې ته زده کوې، دا د نحوې بحث دی، هلته به ځې زده کوې، به جمله چې زده کوې بېرته به نحوې ته ځې زده کوې، به مفرد مذکر غایب چې زده کوې صرفو ته به ځې زده کوې، به همدارنګه مصدر مضارع معرب مبنی دا په نحو کې زده کوې. نو دغه خبرې چې زده سي، بیا سړی ښه په درسو پوهېږي. زه کوشش کوم چې درسونه بسیط و آسانه کړم، چې عوام هم پرې پوه سي، هغه خویندې هغه وروڼه چې مدرسو ته لاسرسی نه لري، نورو جهتي نه لري، چې هغه قرآن ښه زده کړي، لفظان زده کړي، د قرآن په احکامو باندې، په د تجوید په قواعدو، په اصولو باندې پوه سي. نن د موږ او تاسې درس په تجوید کې په مد کې بحث روان دی. مد درس موږ یو څه وړاندې بولی وو، خو اوس راځم بیا یو څه بحث پکې کوم، ځکه دا ډېر مهم او اړین درس دی، او خاصه توجه به ورته کیږي. حتی مد متصل چې هلته بعضې کتابونه د تجوید وایي چې دا واجب دی چې داسې به یې کوي،
یعنی دا مد به پکوی مد اصلی ضروری دی ذاتی دی طبیعی دی یعنی حتما به دا کار لازمی دی دا بکی یعنی دا مد کش کولو تا وی بحث بلان دی تیر سوی وست رازم بیا پا مد که بحث شروع کوم مد پا دو قسمه و مد فرعی مد اصلی مد فرعی مگه پریخی لانه او رسیده دی پا مد اصلی که مگه اخته و درسونم و مد اصلی کم مدونه دی چې په خپل اصلي اندازه باندې اواز پکش کیږي په خپل اصلي اندازه اواز پکش کیږي هیڅ تغییر نه کوي ځکه چې هلته حرف د مد چې راغلی دی که واو ده که الف ده که یا ده د هغې سکون اصلي دی عارضي نه دی او مابعد یې نه سبب د مد راغلی چې هغه سکون دی او نه حمزه راغلې ده نه سبب د مد حمزه راغلی او نه سبب د مد سکون راغلی دی ښه سکون په څو قسمه دی سکون په دوه قسمه دی یو اصلي سکون دی یو عارضي سکون دی اصلي سکون هغه دی چې په هر وخت کې هغه توری ساکن وي په هر وخت کې هغه توری یا حرف ساکن وي او عارضي سکون هغه ته وایي چې د وقف له کبله ساکنیږي نو څه کوو نو په دغه وخت کې چې مد اصلي رامنځته کیږي په دغه وخت کې د مد د حرف د مد سبا سکون چې دی دا اصلي دی څنګه دی اصلي دی په دې باندې د یوه الف اندازه یا د دوو حرکتو په اندازه باندې اواز کش کیږي ښه دغه اصلي څه ذاتي څه یعنې ذاتا دغسې دی چې ذاتي مدونه یا مد اصلي ذاتي او ورته وایي د دوو الفو یا د دوو حرکتو په اندازه د یوه الف په اندازه اواز پې کش کیږي مد به یا د یوه الف دو الف درې الفو په اندازه باندې اواز پې کش کیږي چې دوه حرکته څلور حرکته او شپږ حرکته جوړوي د دو اسانه طریقه ده موږ په قرآن عظیم شان کې په یاري بیا درته تشریح کوم چې ښه پې پوه سئ درې قسمه مدونه په اول کې لرو داسې پاسته زه بیا ما د فرعي تقسیموم څو بخښو ته ځي او څنګه ځي دغه یا سخت طریقه ده چې هم زده سي خو اوس راځم لپاره د هغه خلقو چې مبتدي دي قرآن کریمونه په کورو کې تلاوت کوي که خویندې دي که ورونه دي نه پې پوهېږي دومره غټ تفصیل کې ما د عواز ما د بدل مد سله صغرا څنګه کیږي مفرد مذکر غایب نه سیزده کولی په دې قاعدو باندې سم نه پوهېږو غوته لنډه طریقه وسور ښیم یوه مد اصلي دی چې کله واو الف یا ساکن سول ما قبل حرف د واو نه متحرک په پیښ د یا نه متحرک په زیر او د الف نه ما قبل حرف مخکینی حرف متحرک په زوار یا فتحه سره و متحرک په فتحه یا په زوار له الف نه مخکې حرف باید وي له واو نه مخکینی حرف ما قبل حرف متحرک په زما یا په پیښ سره وي او له یا نه ما قبل حرف مخکینی حرف متحرک په زیر سره وي او یا په کسره سره وي دې جوړو کې به موږ او تاسې څومره مد اواز کشو یا کوم مد به کوو دلته بیا قاعده رامنځته کیږي دا درې واړه په څه وخت کې حرف د مد ګرځي چې په خپله ساکن ما قبل حرف متحرک د دله ذاته وي الف ساکن دی ما قبل حرف متحرک په فتحه وي یا ساکن وي ما قبل حرف متحرک په کسره وي واو ساکن وي ما قبل حرف متحرک په زمه وي دی حرف د مد وګرځېده دلته به اواز کش کیږي څنګه څو اندازه به کش کیږي له یوه تر درې الفو له دوو تر شپږو حرکتو اوس قاعدې ته ګورو که چیرې په خپله حرف د مد چې واو الف یادي دا راغلل ساکن سول حرف د مد وګرځېدل که ما بعد حرف راتلونکی حرف لغن راتون که حرف حمزه و یا سکون و نو په دې وخت کې بیا مد فرعی دی څنګه دی مد فرعی دی حمزه و یا سکون و نو مد فرعی دی که ما بعد حرف تری حمزه نه و سکون نه و متحرک حرف و په دې وخت کې مد اصلی دی مد اصلی دی له دوو له یوه تر دوو حرکتو پورې به اواز پې کش کیږي یعنې د یوه الف په اندازه دې ته مد اصلي وایي چې په خپله باندې دا حرف د مد چې واو الف یادي دا ساکن دي ما قبل حرف هم مخکینی حرف هم ترې متحرک دی د ده له ذاته یعنې له واو نه مخکې په زما باندې متحرک دی له یا نه مخکې په کسره متحرک دی او له الف نه مخکې په فتحه متحرک دی نو حرف مد څه ما بعد حرف به یې څنګه وي هغه به متحرک وي هر حرکت یې چې درلود هغه دی خو دلته سبب د مد چې سکون او حمزه ده هغه نه دی راغلي په دې وخت کې مد اصلي دی یا الف مد به پې کیږي دا اسانه طریقه تاسې ته درښیم دا یوه بله طریقه دا ده چې بل کوم مد دی بل متوسط مدونه دي قصر طول توسط قصر نو په دې وخت کې دغه قصیر لنډ مدونه اصلي مدونه دغه دي چې تاسې لیدی یؤمنون ویقیمون الصلاه مون الصلاه دا مو وینئ له میم نه ما بعد واو دی واو حرف مد وګرځېده سکون یې اصلي دی ما قبل حرف تر میم دی یا مخکینی حرف هغه متحرک په زما سره دی
معبد حرف نون دی متحرک دی نو په دغه وخت کې ساکن نه دی حمزه نه دراغلی په دې وخت کې لنگ مات قصیر مات او بل اصلی مات کیږي یو الف پندازه یا دی دو حرکتو پندازه با اواز بکشه چې ډیر مدونه په قرآن کې اصلی دی ډیر مدونه په قرآن کې اصلی دی اوس که موږ دسی و یؤمنون نو دلته بیا ماده قصیر نه دی بیا با متوسط مات زوال خوالت سبب رامان سست سکون دی سکون که اصلی و که عارضی و گوره ما بعد لحقه نه سکون ما بعد لحرف مات نه با موږ دا قایده وویلی سی ماده اصلی یا ماده ذاتی یا لن مات آل تا کی گید سی ما بعد حربه ساکن نوی او حمزه بم نوی یعنی دغه سکون به نه عارضی وی نه با اصلی وی سکون ما رو تل پا دو قسمه ای خود چه کل حرف مات دا حرف دی مات چه مده گرزی باید پا اصلی مدو که باید سکونی اصلی بی چنگه بی؟ سکونی اصلی دی پا اصلی مدو که زکه هیچ وقت تغییر نکه زکه مده اصلی ورطوی چه دیده واو دیده یا دیده الف چه کل مده گرزی سکونی اصلی دی تغییر نکه پا اصلی مدو که پا لنگ رو مدو که پا قصیر رو مدو که خواه داس لاند مات بل روزو متوسط مات مو په قران کې متوسط مدونه لرو سی له دوو تر څلورو حرکتونو دونه پورته له دوو تر څلورو حرکتونو اواز په کش کیږي یا دو الف په اندازه اواز په کش کیږي هغه کوم مدونه دي هغه متوسط مدونه دي کم لیدلی وي په قران کریم کې د دې مد علامات دا هغه سی یو خط دی دا د سی نری وي ان نری چې وا نو دوا نو چې دی متوسط مات دی چی دی؟ متوسط مده یعنی دو حرکت دو الف و پندازه یا چلور حرکت و پندازه بانده با اواز پی کشکوی بل بیا کم مدونه دی؟ آقا بیا وگده یا طویل مدونه دی چیل دره الف و یا ده شپگ و حرکت و یا پینزو تر شپگ و حرکت و پندازه بانده اواز پی کشکیگی او آقا علامه دی مدم دسی دبال ورکی لکه پا اولا ایکا که ولالضالین که الف لام میم که دغه وګورئ هغه که چیرې علامه ډباله وه زه به لنډ هغه خلقو تور وښیم چې هغه په کلي او بانډو کې قرآن عظیم الشان تلاوت کوي په دومره تفصیل سره مات نسي زده کولی یا ورته سخت سي درس اولې دغه ور زده کوم خو کوشش وکړئ چې ویډیوګانې وګورئ زه د تجوید د قاعدو مطابق په ټولو بخشو تقسیموم او تدریسوم چې درته زده سي که چیرې د علامه ډباله وه هلته به درې الفو به اندازه باندې مد کش کوئ چی اواز به پکش په کوم حرف باندې چې حرف مده ګرځي په اولایکه که وینئ ولالضالین دغه جایی کې بیا به د درې الفو په اندازه باندې اواز کش کیږي په حرف د مد باندې ښه که نری وه د دو الفو یا د څلورو حرکتو په اندازه او که نه وه د دوه علامې نه وې کې واو ساکن یا ساکن الف ساکن راغله ما قبل و ما بعد حروف متحریک و د تجوید له قاعدو سره سم هلته له یوه الف یا د دوو حرکتو په اندازه باندې اواز کش کوئ نو دا موږ لرو په قرآن مشان کې په ابتدا کې درې قسمه مدونه لنډ متوسط او طویل مدونه لنډ مې خلاص کړه چې ما د اصلي اردو وایي ما د فرعي ما د ذاتي اردو وایي په و جایو کې مد اصلي کیږي چې په تشریح سره یې درته وایم واو باندې مد اصلي کیږي چې دای ساکن ماقبل حرف دی متحرک په زما سره وي یا په پیښ سره وي خو مابعد هم سکون او حمزه نه وي یا چې ماقبل له یا نه حرف متحرک په کسره سره وي دا ساکن وي دا یا په خپله سکونی اصلي وي عارضي نه وي یا ساکن وي په کلمه کې راسي ماقبل حرف واو چې په یوه کلمه کې راسي ما قبل حرف ترې متحرک په زما یا په پیښ سره وي ما بعد حرف یا راتلونکی حرف هم متحرک وي یعنی ما بعد له واو نه نه سکون وي نه حمزه وي هم متحرک وي ما قبل هم ترې یا مخکینی تور هم ترې متحرک په زما سره وي په دې وخت کې ما د اصلي کیږي له یو الف اندازه یا د دوو حرکتو په اندازه یو دوم چې له الف نه مخکینی حرف متحرک په چی په فتحه سره وي الف خود په خپله باندې ذاتن ساکن دی او حرکت نه لري که سکون پرې راغی بیا حمزه ده که علامه پرې راغله زوار زیر پیخ یا غلوندی پرې راغی بیا حمزه ده بیا حرکت باید ونه لري الف له جوف دی خولې نه ادا کیږي په ما په مخارجو کې ویلي له الف نه مخکینی حرف چې دی حرف مده ګرځي باید متحرک وي په چی شي سره په فتحه یا په زوار یا په زبر سره په دې باندې وي ما بعد نه سکون وي نه حمزه وي متحرک حرفی نو دلته
حرف مد اصلی کیږي د یعنی دوو یو الف یا د دوو حرکتو په اندازه آواز کش کیږي. دریم یا چې متحرک ساکن وي سکون یې اصلي وي. سکون یې څنګه وي؟ اصلي وي. په الف باندې ځکه غړوندی نه راولي د علامه د سکون کې راوسته حرکت پیدا کوي، بیا حرکت پیدا کوي، بیا نو الف نه دی، بیا حمزه ده. او یا واو په دې باندې علامه د سکون ځکه ورکوي چې په خپله باندې په خپل مخرج کې ادا کیږي، حمزه باندې که ورکړي لکه ا الحمدو داسې، یا په یو له حرکتونو متحرکه سوه بیا حمزه ده، بیا الف نه دی، الف په خپله له جوف دی یا له خالګاه د خولې نه ادا کیږي. یا چې کله متحرک ساکنه سي سکون یې اصلي، بیا علامه ورکړي دا ساکنه ده، هغه غړوندی علامه د سکون ده، ساکنه وي. ما قبل حرف، مخکینی حرف، مخکینی توری متحرک په کسره سره وي، په زیر سره وي، نو ما بعد هم سکون او حمزه نه وي چې سبب د مد دي. په دې وخت کې یا باندې دلته دا حرف د مد ګرځي، کوم مد رامنځته کیږي؟ اصلي مد رامنځته کیږي، قصر یا لنډ مد رامنځته کیږي. په دغه وخت کې به د یو الف یا د دوو حرکتو په اندازه آواز کش کیږي. دا څه دي؟ د لنډ مد بیانوم. همدغه چې ما اول قرآن عظیم شان که درې قسمه که لنډ مد، متوسط مد، طویل مد. اوس لنډ مد په کومو جایو کې کیږي؟ په وو جایو کې لنډ مد کیږي، یعنی یو الف یا د دوو حرکتو په اندازه آواز کش کیږي. او حرف د مد خو موږ ویلي وو چې درې دي، واو الف یا چې ساکن وي، سکون یې اصلي وي په لنډو مدو کې، عارضي نه وي. سکون دوه قسمه وو، یو عارضي یو اصلي. اصلي هغه دی چې په هر حالت کې ساکن وي، عارضي هغه دی چې کله متحرک سي کله ساکن سي. ښه، په لنډو مدو کې به سکون اصلي وي او ما قبل و ما بعد حروف به متحرک وي. ما قبل به د مد حرف له ذاته وي، او ما بعد یې په هر حرف باندې متحرک وو، سکون او حمزه به نه وي. نو په دې وخت کې مد رامنځته کیږي. دا دریم حالت دی، یا متحرکه یا ساکنه حرف مد است وه په کلمه کې راغلله. ما قبل یا نه، هم متحرک په کسره په زیر سره، ما بعد یې متحرک وي، ساکن نه وي. نو بیا چی کی؟ حرف د مد ګرځي. اوس راځم مثال ورکوم. قالو سیده، قال، ګوره، یؤمنون، یؤمنون په دانونه کې دای مثال دی واو دی، قال یې مثال دی الف دی، قیل یې مثال دی یا دی. قیل قاف متحرک په کسره یا حرف مده وګرځېده په دې کلمه کې، ما بعد حرف لام متحرک په فتحه سره دی. نو په دې وخت کې لنډ مد، قصیر مد، اصلی مد، طبعی مد، ذاتی مد رامنځته سو. یو الف او دوه حرکت به آواز پی کش کیږي. دا یې دریم حالت. څلورم حالت په کوم ځای کې چې ولاړ زور، ولاړ زیر او چپه پیښ راځي. په دغه جایو کې هم چې سله زور، سله زیر، سله پیښ راځي، په دغه جایو کې هم یو الف مد پیدا کوي. یو الف مد پیدا کوي چې هغه بیا د صرف بیان دی چې ولې سله زیر ورکړی، ولې سله زور ورکړی، ولې سله هغه ورکړی. لپاره د ښایست قرآن، لپاره د لنډو د کلمو چې صرفیانو ډېر کوشش کړی دی چې کلمې آسانه کی، خواسته کی، لنده کی، او معنا مفهوم تیم ضرر و نرسیگی، سیغه دست جوری. به هر حال دغه باندیم یو الف مد کیگی، لکه و عملو صالحات، حات باندیم گره سله زور دی، پا ها باندی. سیده موسا باندی، او گره موسا، ایری جایی، بل پکم جایی که او علا رجایی هی لقادر، هی باندی. په دغه جو کې بیا په دې باندې زه یوه ورځ بحث د صرف وکړو، مه ځکه چې هلته بیا ضرورت پیدا کیږي په عاملو صالحات. په عاملو کې به تاسو ووایئ چې دا سوا باندې سله زور راغلی دی، مقایده دا وه چې ما بعد له الف نه به ما قبل حرف متحرک په چی شي سره وي؟ په فتحه سره وي. دلته خو عاملو دی، صالحات په خپله باندې سوا یو الف دی، ولاړ زور دی، نو دا څنګه ده؟ خو دغه قاعده ده چې په دې وو جو کې هغه کیږي. بیا ورځم یوه ورځ ځانګړی بحث پرې کوو. سله زور، سله زیر، سله پیښ باندیم یو الف مد کیږي یا دوه حرکته، یا هغه ته قصیر مد، لنډ مد، ذاتی مد، طبعی مد، اصلی مد وایي. په دې باندې به چی کوئ؟ یو الف په اندازه به مد کوئ. که چپه پیښ و، د واو قاعده به تطبیقوئ. که د سله زور و، د الف قاعده به تطبیقوئ. که سله زیر و، د یا، یعنی په سله زیر کې قیله لکه د یا ته به مایله چی به وایي؟ د یا قاعده به تطبیقوئ. لکه علی رجعه لقادر، لکه په یا باندې چې مد کوئ. او په سله زور باندې به حات، د ولاړ پیښ د زور باندې به د الف قاعده تطبیقوئ. د قاله، حات، موسا داسې. او په
سلا پیخ باندې یا سرچپه پیخ باندې به د چی قاعده دی دی واو یعنی چی پو هغه به وای یا پو دی واو په شکل باندې به وای په هر حال ښه دا څلورم سه پنځم په کوم ځای کې دی په ماده سلا صغرا کې لنډ مات کیږي شپږم په کوم ځای کې کیږي په ماده ایواز کې کیږي او وام په ماده بدل کیږي یعنی په دغه وو جوړو کې لنډ مات قصیر مات طبیعي مات ذاتی مات او اصلی مات کیږي سه حرکت اندازه د کش کولو دو حرکت یا یو الف ازا اواز کش کیږي ډیر مدونه د قران طبیعي مدونه یا اصلی مدونه او یا هم دغه لنډ مدونه دي سه دمه تاسو ته تشریح کړل اوس راځو بل په کوم ځای کې کیږي ماده سلا صغرا په کوم ځای کې کیږي چې کله ضمیر د مفرد مذکر غایب راسی یعنی ها د ها نه ده د دوچمه هیڅ موږ او تاسو ورته وایو دا په مابین د دوو متحرکو حرفو کې راسی په یوه کلمه کې خو شرط دا دی چې مابعد همزه نه وي په هغه جایی که ماده صغرا یا سلای صغرا کیږي په دغه جای باندې اوس عوام یا هاغه ورونه او خویندې چې هغه په سر په نه پوهیږي په نحو نه پوهیږي په دو نه پوهیږي نو په هغه جای باندې بیا نه پوهیږي ماده سلای صغرا چیرته کیږي چې کله ضمیر مفرد مذکر غایب راسی په مابین د دوو حرف متحرکو حرفو کې ښه په دې جایی که ماده سلای صغرا کیږي نه یو الف مد په اندازه باندې به اواز پکش کیږي که ولال زور و الف قاعده که د زیر و د یا او که سرچپه پیښ ودي چی د واو ښه په دې جایی که به ماده سلای صغرا یعنی د یو الف اندازه باندې مد کیږي خو شرط داده چې مابعد ماده سلای صغرا چیرته کیږي چې کله ضمیر مفرد مذکر غائب راس یعنی د ها ها چې ضمیر دی په مابین د دوو حرفو کې په یوه کلمه کې په مابین د دوو متحرکو حرفو کې راسي ښه په دې وخت کې ماده سلای صغرا کیږي خو شرط دا دی چې مابعد له همدغه ضمیر نه له همدغه ها نه حرف همزه نه وي همزه نه وي راغلي نو هلته ماده سلای صغرا یا د یوه الف یا د دوو حرکتو په اندازه باندې اواز کش کیږي که چیرې په همدغه ها باندې زه به یې لنډ در وښیم چې ښه پرې پوه سئ شرط دا دی که په ها باندې الف ولال زور راغی د الف په اندازه به اواز پکشوی د یوه الف مد په اندازه یا د دوو حرکتونو یعنی د الف قاعده به تطبیقوی لکه قاله موسی کې ګورئ قاله که الف دی ما قبل حرف ترې قاف دی متحرک په فتحه سره دی ما بعد لام دی متحرک په فتحه دی متحرک دی خو د الف تجوید قاعده وضع کړي چې کله الف حرف مده ګرځي ما قبل حرف به متحرک په فتحه سره وي په دې جایی که به یو الف مد کیږي همدغه قاعده به په موسی کې تطبیقوی په موسی کې په سین باندې د سا باندې وګورئ یو ولال زور دی نو په دې کې به همدغه قاعده تطبیقوی ښه که په دغه ضمیر ها باندې سرچپه پیښ راغی د واو قاعده به د نیمې هو به یې وایي هو یعنی یو الف مد به د واو قاعده باندې تطبیقوی لکه واو چې ساکین وي ما قبل ترې متحرک په زمه وي او ما بعد هم سکون یا همزه نه وي په دغه جای کې چې په واو باندې یو الف مد یا دوه حرکت یا د مد اصلي قاعده پې تطبیقیږي همدغه به په دغه ضمیر یا په دې ها باندې د دوچمه هیڅ راځي په دې باندې که سرچپه پیښ و د واو په اندازه به د واو په قاعده د واو په تلفظ کې به اواز پکش کوي یعنی هو که زیر و هی د یا په قاعده یا چې یا څنګه حرف مد ګرځي یو الف اندازه یا دو حرکتو په اندازه اواز پکش کیږي او که ولال زور و ها بیا به چی کوي بیا به د الف قاعده د الف د الف د قاعده مطابق یعنې د یو الف دو حرکتو په اندازه به اواز پکش کوي ها ها ښه هلته قاعده دا وه چې ما قبل حرف ترې متحرک په فتحه بیا به ما بعد هم سکون و همزه نوی بیا بغل تا مد وی اصلی مد دی تبعی دی دو حرکت و پندازه بادی بکش کیگی پا دقا جایو که چی سلا مد سلا زیر سلا پیخ راغا یا چپا پیخ اگه چپا پیخ در مانا چی پا دی جایی که یو الف مد تا واس پیکش کیگی دا چی دا پا اصل که چنگ و چنگ دا سی سوال چی دا خواقا بیا دی سر پاونه خون خبری دی زمیر مفرد مذکر غایب چه تا وایی پا دی که بیا دیر بستی خواه دا د صرف و بحث دزه پرېږدم نو دا د تاسې د اسانتیا لپاره به په دغه څو جوو کې چې په قاله کې یو الف مد دی په قیله کې دی په
مو هغه کې موسی ګوري مو په دا مو باندې یو الف مات دی یؤمنون نونه کې یو الف مات دی چې قصیر مدونه یا لن مدونه یا طبیعي اصلي ذاتی مدونه په قران کې ډیر دي چې ورته متوجه سي نو په دغه ځای کې هم مد سلی صغرا کې اوس راځو تفصیل کوو دا خو مو ویلې چې واو الف قاف دا په تیر درس کې ما تشریح کړی اوس مې د ادبیات تشریح کړم مد سلی صغرا مې تشریح کړ اوس راځو مد بدل مد عوض تشریح کوو مد بدل څه ته وایي مد بدل د ته وایي لکه په ا لکه په ایمانا کې د عربي ژبې دا قاعده ده چې کله دوه همزه پر له پسې راغلي اوس ورځم یاري د صرف ته چې ورته متوجه سي او یو متحرک یو دواله متحرک وي نو یو به ورته بدلوي پالف یو ورته چې کی پالف بدلی حرکت اخلي کپو پیخ باندې متحرک وا یا په زما باندې متحرک وا بیا په وا ورته بدلی کله کپو او تو کې او تو اپاسل کې او تو نه دی کپو پیخ باندې متحرک وي دوا متحرک همزه وا ورته بدلی پالف باندې په واو باندې که په پیخ باندې متحرک وي په واو او که په یا باندې متحرک وي وای په کسرې باندې متحرک وي په یا ځکه یا په خپل له دوو کسرو واو په خپل له دوو فتحو او الف په خپل له دوو زمو رامنځته سوی دی اصل به د هر شي به مصدر ته مراجعه کوئ چې مصدر یې څه دی اصل یې څه دی انګلیسي کې جرند ورته وایي هغه ته چې ولاړ سئ بیا پرې پوهیږئ اوس راځو که دوه همزه متحرک راغلل په یوه کلمه کې یوه ورته بدلیږي له خپل ذاته کې حرکت په فتحه و په الف بدلیږي لکه آمنا کې حرکت کسره و په یا بدلیږي لکه په ایمانا او کې حرکت زمه و په واو ورته بدلیږي لکه په اوتو کې نو دلته مادې بدل ځکه ورته وایي چې یوه متحرکه همزه ورته بدله سوې ده په خپل حرکت د حرکت له ذاته یعنی په آمنا کې په الف ورته بدله سوې په ایمانا کې په یا ورته بدله سوې او په اوتو کې په واو ورته بدله سوې دلته یا الف مات کېږي که تاسې داسې بیا ووایئ چې په آمنا کې ښایي چیرې دی موږ ویلي وو چې الف مقابل متحرک په فتحه سره وي دلته خو هیڅ هم نشته ولاړ زوار غوندې دی دلته به آمنا وایې ځکه هغه ولاړ زوار علامه دی چې دلته الف سته حرف د مرد چې الف دی هغه ستا ساکن دی اصل سکون یې سته یعنی یوه همزه یې په الف ورته بدله کړې ده ځکه هر مد بدل ورته وایي مد بدل یعنی دغه حرکت د همزې په حرف د مد ورته بدله کړې ده حرکت د همزې په حرف مد ورته بدله کړې نو ځکه مد بدل ورته وایي په دې ځای کې یو الف په اندازه یا د دوو حرکتو په اندازه باندې آواز کش کیږي وروڼو که زه اوس ډېر عمیق در تفسیر دی مسئله ته یا د تجوید قواعد ته ولاړ سم بیا هغه خلک چې د موږ مد نظر دي چې هغه قرآن زده کړي تجوید زده کړي بیا به هغو ته سخته سي زه کوشش کوم چې درسونه اسانه کړم ځکه علمای کرام قاری صیبان او محصلین متعلمین چې په مدارسو کې دي په دارالحفاظو کې دي هغوی دغه خبرې زده دي د هغو ته تجوید سته هغه یم که وګوري لا ښه درس به یې ښه زده سي موږ به بعضې خالیګاوو ته متوجه کړي خو هغه خلک چې په کلیو بانډو کې دي موږ درسونه ګوري خارج له مملکت نه دي که په داخل د مملکت کې دي د کار په باندې مشغول دي د تلویزیون له لارې د رادیو له لارې دي موږ درس اوري زده کوي او زمینه د دې نه د مساعده ورته سي دارالحفاظ ته ولاړ سي قاریان نه وي زمینه نه وي ورته مساعده په هر حال نو هغو لپاره چې موږ دا درسونه اسانه کوو چې ښه پې پوسي نو دې دا راغله له مدې ته چې اوس حرف آمنا په اصل کې څنګه و ایمانا په اصل کې څنګه و اوتو په اصل کې چی شو دا به نو د صرف و قاعدې ته ولاړ سي بیا به نو سخته سي ورته نو مدې بدل مې ځکه بیان کړه چې چی څه بدل دی چی څه د هغه حرکت دی همزې څه دوه همزې راغلي متحرکې دي دا یوه ورته بدلوي په خپل د حرکت په مطابق که په متحرک په فتحه وی په الف که متحرک په زما و په واو او که متحرک په کسرې وی بیا په یا باندې ورته بدلوي یعنی له یوې نه حرکت اخلي بدلوي په خپل ذات د حرکت مطابق په خپل ذات په حرکت په مطابق باندې یعنی که کسرې وی په یا ورته بدلوي که فتحه وی په الف ورته بدلوي که چیو نو مد بدل ځکه ورته وایي یعنی بدل دغه حرکت راغلی دی حرف د مد څه سوی دی سکون رامنځته سوی دی په هغه متحرک همزه پا
په سکون بدل کړی دا، یعنی په حرف د مادی بدل کړی دا، نو په دغه ځای کې ځکه مادی بدل پکېږي. متحرکه حمزه ده په الف بدل کړه، نو الف باندې چې بدل کړه الف له جواب د خولې نه راغی، سکون سکون یې پیدا کړ، نو حرف د ماد وګرځېده، نو بیا به څه کېږي؟ یا الف ماد به پکېږي. یعنی دغه ځای کې دغه متحرکه حمزه په حرف مده باندې بدل کړله. په چی باندې بدل کړه؟ په حرف مده باندې بدل کړه، نو ځکه مادی بدل ورته وایي، مادی بدل ورته وایي. په هر حال په آمنا کې، په ایمانا کې، په اوتو کې، دغه ځای کې که تاسې متوجه شئ، لکه په سله مات، سله زیر، سله پیخ، سله زوار، سله زیر، سله پیخ، یا په دې باندې، یا سله کسره، فتحه او زما باندې چلته متوجه شئ چې دلته خو هغه قاعده د قاله، د قیله او د بل څه نومېږي، یؤمنونه یا موسی، دا نه تطبیقېږي. نو څه به کوو؟ نو هلته به متوجه کېږئ چې په دغه جو کې مادې قصر، مادې ذاتی او مادې اصلي کې، دغسې په مادې بدل کې هم کېږي. هلته چې تاسو ورته ګورئ اوس بیا پرې پوهېږئ. ایمانا ښه، یا ساکنه ده و ما قبل حرف ترې متحرک دی، په کسره سره چې حمزه ده، نو په دې جای کې به چې کوو؟ ایمانا، یا الف مد اواز به لږ پېکش کوي. اوتو تاسو وګورئ پس له حمزې چې متحرکه په زما سره ده، یا واو ورکړی دی، یعنی دغه یې په واو ورته، نو هلته بیا اوچته پرې پوهېږئ. هغه قاعده دی واو، قاعده دی یا، قاعده دی الف دلته تطبیقېدای سي په آمنا کې، په قیله کې، او په ایمانا کې، او په بل شي کې، په اوتو کې، په دې کې تطبیقېږي. نو چې تطبیقېږي بیا به څه کوئ؟ بیا به ورته ګورئ. نو یا الف مد به پکېږي، خو هغه قاعده چې دلته رامنځته کېږي دې قاعدې ته، یا دغه جای ته چې دا مد وایي، دې ته مد چی وایي؟ مد بدل. مد بدل یعنی په اصلي مدو کې د دغه مد نوم بیا چی دی؟ مد بدل دی. اووه جایه کې مد اصلي کېږي، یا الف مد، یا دوه حرکته کېږي چې ما بیان کړه. په الف باندې مد اصلي کېږي چې ما قبل متحرک په فتحه سره وي، په یا باندې کېږي چې ما قبل حرف متحرک په کسره سره وي. قاعده دا ده چې ما بعد به سکون و حمزه نه وي. واو باندې مد اصلي کېږي چې ما قبل حرف متحرک په زمه او ما بعد سکون و حمزه نه وي. په مد بدل کې کېږي، په مد عوض کې کېږي، په مد سله صغرا کې کېږي، او په بل شي کې کېږي، په سله زوار و زیر و پیخ په دې جوو کې کېږي. چې په سله زیر و پیخ کې به ته وایې چې دلته خو څنګه مد وکړم؟ دلته خو نه الف ما بعد متحرک په هغه سره نه ده، نه قاعدې ته نه برابرېږي د الف، قاعدې ته نه برابرېږي د واو، قاعدې ته نه برابرېږي د یا. نو هغه ما در وښودل چې په ولاړ زوار، ولاړ زیر، چپه پیخ باندې به یو الف مد کوي. ښه، اوس راځو همداسې په مد بدل کې. دلته مې تشریح کړه لپاره د قاري صاحبانو، د متعلمینو چې هغه ښه پرې پوه سي، په دې ایمانا کې، په آمنا کې، په اوتو کې، په دې ځای کې مد بدل دی. مد بدل ولې ورته وایي؟ ځکه ورته وایي چې یوه دوه حمزې متحرکې راغلي دي، یوه یې ورته بدله کړې ده. په چی سره؟ په حرف د مد سره، د خپل حرکت له ذات سره مطابق. یعنی که په فتحه متحرکې وي، په الف ورته بدله کړې، که په کسره متحرکې وي، په یا، او که په زما متحرکې وي، په په واو ورته بدله کړې، حرف د مد ورته ګرځېدلی. ښه، دې ته مد بدل وایي. په دې جای کې په مد بدل کې به م یو الف مد دوه حرکته په اندازه اواز پې کش کېږي. دا هم په اصلي مدو کې شامل دی. چې دی؟ په اصلي مدو کې شامل دی. ولو که اوس دلته پښتنه ده، دلته خو موږ ویلي وو چې د مد اصلي سکون هغه پخپله دی. دلته خو دا واو حمزه وه متحرکه وه، موږ واړه وه په واو باندې، موږ واړه وه په چی سره؟ په یا سره او په الف سره. دلته چې کې واړه وه هم بدل یې که هم د حرکت یا د حمزه یې واړوله، په الف یې بدله کړله او په واو یې بدله کړله، په یا یې بدله کړه، دغه سکون هم اصلي دی. ځکه په حرف مده باندې بدله کړه، د حرف مده ذاتاً سکون اصلي دی. په چی بدله کړه؟ په حرف مده باندې. په حرف مده یې چې بدله کړله، دا سکون په خپله باندې په ذات کې اصلي دی او عارضي نه دی. اوس راځو مد عوض ته. مد عوض کوم جای کې دی او څنګه کېږي؟ چې کله په آخر د کلمه کې دوه زواره سر په سر باندې راسي، لکه علیمن، حکیمن، دلته خو مد نه کېږي. څنګه کېږي؟ مد نه کېږي. نو دا څنګه؟ په دې جای کې بیا موږ څنګه وایو چې مد کېږي؟ دلته چې دغه عوض بدلوي، دلته تنوین دی، دوه زواره دي، دغه یو زوار په الف ورته عوض کوو، عوض د عالمان له جای عالما ووایو، چې وقف بالابدال هم ورته وایي. یعنی یو زوار په الف ورته بدلیږي، وقف بالابدال. چې کله موږ په حالت د وقف کې عالمان عالما کوو، حکیمان حکیما کوو، چې وقف بالابدال رامنځته کېږي، چې په وقف کې بحث روان دی، په دې جای کې مد عوض دی.
چی شي دی دغه تنوین عوض کوو په چی باندې په مد باندې د روی دی وقف لکبله د غارزی سکون لکبله دلته چی کوو یعنی دغه حرکت په مد باندې ورته عوض کوو بدلوو دا ته مد عوض ورته وایي عوض د تنوین مد راغی نو په دغه جای کې هم اصلي مد طبعی مد او همدغه ذاتی مد یعنی یو الف دو حرکتو په اندازه باندې عوض پې کش کیږي او مد اصلي کیږي علیما حکیما دست بنو علیما حکیما نه علیما او حکیما دی علیما او حکیما چې وقف بل ابدال را منځ کیږي یا آیات دی دی آیات اخر دی علیما بس ودریدی خبیرا بصیرا یا ولف مد سی دی ته مد عوض وی یعنی دو زواره راغلی دی دو زواره تنوین دی چې کله وقف پی کوی دریږي عوضوی عوض عوض څنګه دی عوض دی تنوین یې ګرځی عوض دی تنوین چی ګرځی مد ګرځی دروی وقف چې وقف بل ابدال ورته وایي دغه جای کې وقف بل ابدال دا معنا چې یو الف یو تنوین یا دوه حرکت چې دی دوه زواره سر په سر راغلی دا یو په الف ورته بدل کی یو په څه ورته بدل کی د کدی فکر کړی تاسو چې دی علیما او دی حکیما په اخر کې داسې الف ورکړی داسې حرکت تنوین دی خو الف شاته ورکړی یعنی که چیرې تاسو درېدلی وقف هم کاوه بیا د یوه الف په اندازه باندې دلته مد وکئ بیا چی کوئ په وقف بل ابدال چې ورته وایي بدله کوي یو له تنوینو یو له حرکتو د فتحې نه ورته په الف بدله کوي یو الف مد پې وکئ یعنی اواز د یوه الف په اندازه باندې پې کش کوئ د خبیرا بصیرا مخې ته هم یو الف کش سوی دی په قرآن عظیم شان کې یو الف یې ورته چی کړی دی نوویشته سوی خبیران دی که چیرې د آیات اخر دی تاسې پې درېږئ او هدر نه کوئ یعنې خبیران داسې نه وایه کې مسلسل وایم پروا نه لري بیا خو نسته بیا مد نسته او که چیرې درېدی سکون هم رامنځته کاوه هغه سکون که عارضي هم و خبیرا بصیرا علیما حکیما دا سکونونه عارضي دي یعنی موږ وقفه وقفه آیات آیات قرآن تلاوت کوو او بل چی کوو بلم آواز نفسم سوازی دریگو نو په دغه وخت کې به بیا چی کوی بیا به وقف بل ابدال وی یعنی چی دغه یو لزورونه به په الف ورته بدلوی د جای کې به یو الف مات کوی او دغه جای کې به دغه یو لزورونه چې په الف ورته بدلی یعنی چی باندې به کې مات به راولی یعنی یو له حرکتونه به په چی ورته بدلی په الف او یو الف مات به پی کوی دی الف قاعده به کې تطبیقه یعنی لکه قال کسی الف ساکن ما قبل حرف متحرک فتحه نو موږ دلته یو الف مات کوو قال قال اواز جګو سیده قیل قیل اواز په یا باندې کش کوو دی یا په تلفظ کې په قال کې دی الف په تلفظ کې کش کوو په قولو کې دی واو په تلفظ کې چې واو ظاهره سي چې دلته واو حرف مد دی په قال کې الف حرف مد دی په الف اواز کش کیږي په قیل کې یا حرف مد دی په یا اواز کش کیږي نو په علیمن خبیرن بصیرا کې به په الف باندې آواز کش کوي الف به حرف مده ګرځی چې دې ته مده عوض هم وایي ښه مده عوض ځکه ورته وایي چې دغه دوه تنوینو په جای باندې موږ الف رامنځته کوو نو عوض د دوه تنوینو الف ګرځوو چی ګرځوو الف ګرځوو مات پې کوو نو چې الف هم که الف بیا ساکن دی او چې ساکن څه حرف مده وګرځېده چې مده وګرځېده چی ته وایي مابعدې نه سکون سته او حمزه هم نسته مابعدې او سکون یم کارزی و آرزی دی موږ رامنځته کړی دی نو چې الف سکون مارزی هم که نو الف حرف مده وګرځېده چې مده وګرځېده په دې جای کې بیا موږ دغه د الف قاعده تطبیقوو چې یو الف مد پې کیږي په چی کې یو الف په مد عوض مد بدل کې یو الف مد دی ولو کالته په یؤمنون ګورئ یؤمنون هلته موږ مد متوسط کوو نو دلته څنګه داسې کوو دلته دا قاعده داسې یو الف به کې کې غټ کې ښایست د قرآن له منځه وړي علیما نه حکیما نه ښه نه راځي څنګه علیما حکیما ګورئ خبیرا بصیرا ګورئ هلته بیا د را تلفظ دی یاد دی را تکرار دی را راځي هم حرف نه تکرارېږي لحن نه رامنځته کیږي او هم ښایست د قرآن مدې نظر نیول کیږي خیر په مدې عوض باندې انشاءالله په آینده کې هم بحث کوم خدای وکاتې ښه هم زده کړی وي ما دې بدل مې درته وویلې ما دې عوض هم ښه تشریح کوم درته چې عوض د تنوین د الف کوو
نو په دغه جوړو کې بیا مادي اصلي طبعي یا ولف مدونه کیږي. ما درته ویلې چې کچیري په دغه جوړو کې چې موږ تاسې اصلي یا طبعي مدونه کوو علامه د مد نری او د سیلګ دباله نه وپی نو آلته اصلي مدونه دي یا ولف مد کیږي. خبیرا بصیرا یعنی په آخر د آیتو کې کچیري په آخر د آیتو کې الف نوشته سوی و په خبیرا بصیرا حکیما علیما لکه پنځمه سپاره کې ډېر هغه دي، نو په هغه جای کې چې الف و یو یو الف مات په حق ده، یعنی دوه دوه حرکاته. که چیرې نه و یؤمنون یوقنون او بل مصلحین په دغه جایو کې بیا له دوو تر څلورو حرکتو یا د یوه تر دوو الفو پورې مات پې جواز لري، یعنې متوسط مدونه رامنځته کیږي چې په آینده کې د مات تشریح وسي. بیا به م ښه زده سي. مننه، توجه مو غواړم. خدای وکړه چې د تاسې د توجه وړ وګرځي، تاسې زده کوئ او دغه کومه تګلاره چې ما د تدریس لپاره ایښې ده ده د تاسې د قناعت وړ وي. که کوم اعتراض او پیشنهاد لرئ زه په خدمت کې یم، او هغه رقم چې د قرآن شایست و لیاقت و شایستګي دغسې کله به د ما زده دي او د ما د قصیر علم هغه ته نه رسېږي، زه کوشش کوم چې یو څه را ټول کړم، را جمع یې کړم او د تاسې په خدمت کې وړاندې کړم. نو په آخر کې وایم والله اعلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا ارحم الراحمين.